السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طول مسافر ملګرو او سونه جنب کلی کې دي نن تاسو ملاقات دی او د سرور سره کوم بخ محمد نامیدا او کم چې د کینسر په مرض کې مفتلا او الحمدلله هغه الله تعالی روغ صحت ورکړې دي نو دا غره به اوسو ته پوسونه کو چې هغه علاج په کم ځای کړی دی او دا غا ست تجربه په ثابت بيماري کې شوی دا نو بخ محمد رو السلام علیکم رورا تو بیمار وې پهلا وسه صحت څنګه دي الحمدلله خداره ته کیمره ته ګورې خو خدای عملګر دې ټولې نه دغه علاج د پکم ځکی کړی دی شوکت خانم پېښور کې اسلام آباد کې لاهور کې سوري په لاهور کې زونګه د رور علاج کړی د خپل تجربه تال دي وخت څنګه ډېر کړی سې صورتحال واغ دي ټول ملګرو ته وایا الحمدلله سره برابر وو ها علاج مو کړو خو سکون سره وو علاج مفت اوسه نه شپت پکې چلی دو قسم نه چلی دو شپارش پکې نه چلی دو زنده باد او هغه لکه مسله دا و چې د غریب له د مالدار علاج یو شند به وو لکه مالدار او غریب یو شند دا غی علاج یو شند کله چې تا پته ولګی چې ما دې سم مسله دا زه په دې سم مرض کې مفتلا يم سره معلومات خامہ خا کړی خرچه باغی باندې سو نتله هغه تقریبا 25 لک روپیه میرا کړی 25 لک تا دې 25 لک ویلو او سال دې کې سونه لګی دلی دی یرا زما خو نه دلی کې دلی سپتال کې بیخی یو روپیه میم نه دلی کې زنده باد یار بیس کوم خالی په کرای باندې عمران خان دې کرای باندې لګی دلی او نور دا شپې کمره خرچې یو هغه سرکاري وو سرکاري دا تاسو ګورئ دلته به یوګه پولیټیکل پوینټ وباسو بای هر انسان هر پارټي سپورټ کوي هغه تاسو خپل مرزي ده خو د انسانيت د خېګړې د پاره عمران خان چې کوم دا کار کړی زوم دا غریب روړ دی دلته خپل خرګاډای چلے خپل مزدوري کوي او 25 لاکھ یو د انسان د سړیو چې بس تا په علاج باندې 25 لاکھ روپۍ راځي دا غریب سره 2500 روپۍ نه نو 25 لاکھ به د کم تر پیدا کوي خو شوکت خان هم هسپتال موږ د بالا بدخلی سونم چې دا ملګری د بدخلی موږ مشکور یو او ان شاء الله زو تاسو ټول مسافر ملګری ته هم سونم چې په کلی کې دي داسې ادارې سپورټ کوي چې د غریب سرنګ ورته ګو ډېر مننه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ